بس خپل هغه وته کوم چې سنګي پلیئر یو دا زمونږ یو کرکټ ملګری دی ډېر ډېر کرکٹ دی وای ساده دو انډا پکې روسی دی وای ساده کرکٹ هیڅ خبره نشته دی بل اس کې بس کورو کې بسم الله الرحمن الرحیم او انډا دی کوړ فست بول او فست بول باندې اوټ شو مې 30 سکورو 30 40 50 ایزی چیس او څومره فیل راغله کنا دا سن نه دا شو هار هار نه بعد زه نو سختي جمع ویلډینګ بولینګ فیلډینګ کوم دا سن نه پورا پدخ کې باندې کوي انسان یو هغه چې غلطي وشي هغه دی پوسه یو یې مخ کمزور او کلو او شو مسه پر د کوشش کوم پاره د سپری کې 50 کړي دي چې بولینګ او کوم فیلډینګ او کوم هغه ته کوشش کوم زه هار نه منم او دولکه دولکه یې شي کړی سپری کې دي سو کړی سپری کې مې دا مې سره نومې نه خل ما کنه د اپوزیشن نومې نه خل سره ما ټیم کې دي چې وړال کونو هغه برو ویل او زو وته ما چې کنه وا فارې بول باندې مو پوش کړی 8 9 10 کور کړی ته نه دی پلس ما 8 9 10 چارا چکا دی پکې والی او باغ نه بعد چارا چکا کنه اخر نه بعد چې ز په سلیپ کې ودی دی ما تی شورت ولې ګډر باندې ما کې چونی ولو سو کرکټ بو غټه وکټ سکور دی وکټ وکټ سکور دی بو غټه مو تکبر باندې کو په لاو باندې ویډیو باندې هغه باندې ریکارډینګ کیدل او کوشش کوم چارې بول باندې پوسټ کړم 30 سکور 50 سکور وکټ باندې پورا کې دي سر نو دا ما تکبر نه نه دی پارټی بول روان دی او او ته دوه چې سبسکرایب کې لایک کې ته دوه خو دا څه څه کوم اره جدی کې نه نه وګوره او دې باندې چودہ پندرہ 40-50 انچا ہوا ما دل پکے خیر اسا بڑا دا تو لو بدا بیچ گٹی 30 سکور ویکٹ سکور دے ویکٹا 30 سکور وی 50 اسا شو تو تو کو پکے بلا کتا مو پوش کو غلط ہا غلط میرا مرلا دی سفری دی پورا مینٹلی تے ما او گونی شی دی چیز اسا کوانا گوڑا ما مو تولے خبر ایک کور کڑی کرنا ڈیپریشن کم از کم خال کو تھا وڑوں نہ سلدی پورا نہ چھونا
یار خبر نه موږ خوشی کوچی باټ وګوره خپل ولګه والا غونی وګوره وړه مش مون دی دا وړه سمې سره وون خالگو مسلمہ کرکٹ ہے لس لس کولا چکڑ ہے چا پند لس کولا چا شل کوڑا کرے سمرا شل سنگی چا لیدلے ما جاری پرگوم کے دکھا ڈیٹیل گوٹی آما زبدر پسی رو سبھا با کولا چا کو پندو کولا لوڑ انشاءاللہ مجھے دو یو خدمات دے کم از کم دو یو خدمات دے چے وڑا مسلمان غلطو خبرو نہ باچی غلط لہر نہ باچی منشیات پتی دے سے موٹر سائیکل پہ انتخاب پہ انتیاز رہے ټول خبرو سره جمع کړو موږ خپل لاسل دي سپورټمن جوړ سپورټمن چې کله انټرو کړه هغه جنگ جګړې نه کوي اره وا ټول ګوري دا وسره ټول کې یو سپورټ کې هغه کوم قوت مدافعت څنګه ریسپونس توګه پکې حساب کې نه روسي بس سره او ټول تابع